ماشوم چې دی هغه د حادثه ښکار شو نن بیا سولن کلن دا ماشوم چې دی بیا د پاړې د روډ د حادثه ښکار شو ګاډي تختیدلې دي لوایقین موجود دي د حادثه څنګه را لږی دارته لګوي په دغه ټایم کې په خپل دغه باندې موجود نه وم خو دې کسانو چې دا تکه خبر وکړه چې دی ولاړو موټر سایکل چې کو او د شاغړی موټر راغلی د وهلې دی او د دې غاړي په سیدابل جتلون د په خط غاړي خجوله اه د قصر د دې خلکو ماشوم چې دی یتیم دی مور خپل لري مړی جی او پیټرې او جی او زیټرې ما د دې مصری سرکار کې د مصری سرکار کې جی نو دا تاسو یې مغم نه پدې پاړې ما ته چاوې چې را د هر کور نه یو ماشوم یاره په پټه کې شری کنه نو لازم به پدې زیږي کې مړی کېږي لازم دا سوال نه پیدا کېږي کنه د دې را تاریخ وګوري د کم زیکم ټیم نشي دا روډ جوړ شي لري صرف لګدا په کې څوک ونه وي چې یاره د خوشاله आवाज خو صرف دغه आवाज ها هني ټیم برور په دغه پاړې کې پامیر آباد کې دا رقم ناری نور نور پګی سنیش تاسو موجود وای په دې مخه نه جی مون په خپل بهر دا ځکه چې لږ ټر په کې څه دغه منشته نه اهلی کار هم نشته سپیډ په کې ډیر دی بل په هر کلی کې یو نه یو جمپ پکار دی صحیح ده او دې د ماشوم سر چې دا مکمل ختم دی ډیمیج شوی دی په ریکورت هسپتال کې دا وخت ایمرجنسي دا او 112 په مدد باندې دا ډډ باډي په ریکورت هسپتال ته راوړل شو په پاړې کې چې د روډ هم بند دی الته کې مقامي خلک راوته دي مظاهره کوي او دا ماشوم چې دا د شپاړس کال عمر دی یتیم دی مور پلار د مړ دی د مصری سره چې دی د کاریز د کو د موټر سایکل او سامان اغستو په غرض راغلی چې د دوو گاډو د حادثه خو دا ډډ باډي چې دا 112 په مدد راوړل شو وخت وسو د دې د امبولانس لکار وسوزان له لوکل غاړه دغه کو دا سو جده ولې تاسو د امبولانس سرجمنګ 112 ته کال وکړو هغه چې مونږ ته دا اجازه نشته چې ډډ باډي کوړته یې سره او درا دغه خبره کوي بالکل جی ما ورته دا خبره وکړه سرجی چې تاسو دسی کار وکړي چې تاسو ډډ باډي راچوتول ولې الته به مونږ ته ویل چې خپل غاړه راولې چې مونږ پکې ډډ باډي وېسو مونږ ته ویل چې ډډ باډي دا غزل راځي تصویرانو باسي ځان له پروګرس جوړای نو هغه خوشومن کوي کنه جی بالکل جی دا ګورای تاسو دا ډډ باډي پرته دا او د غاړي ته دا لوایقین دي راوچت کې جی کټونی سې راوچت کې راوچت امبولانس چې دا غدوې توسه نور کولای کیږي دا یو ټول ګمبیر صورتحال د تاسو مخامخ ته زو پاړې کلی ته چې حل تاسو صورتحال له زنګ سره وسی زار علی دغه حادثه ښکار شو د پاړې حمید آباد او د ډډهاري پوری د دغه کورنا یو یو کورنا یو یو ماشوم چې دی هغه د دې حادثه ښکار شوی دی په مخه د حادثه راځي ان زار علی چې دی ډډ باډي چې دا غراله او دا اوس دی کور ته چې دی د ملګری په ګڼ تعداد باندې لوایقین هم موجود دي مور پلاری نشته خوار چې دی یتیم دی جز دی او چونکی دلته کې ور سره خپل ملګری دوستان موجود دي ډډ باډي چې دا غا دوی راهلي تم ګډه رضياته غنه دا ملګری راغلي د لیدو په غرض خو نزار علي چې دا غا سر چې دا غا بالکل انتهایی د ویلو نه دی او بالکل دغه د خولو نه دی انتهایی دا ډډ باډي چې دا د نزار علي شپاړه کلنه نزار علي چې دی خپل کور تر ورسې د غوچون کې د مور نشته چې عادت وجاړي د پلار نشته د یتیم دی عدالته کې ابایي د ملګری دوستان او د نه ګوهه خلک راغون شوی دی اوس به دا کټ چې د مور آلو او کور ته بدن نکاو او نه د دوی سره داسې سوګ دلته گاډي ته تختیدلې دي نه داسې د حکومتي وخت سوګ شته چې یاره دوی ته د ادرسي وکی نه دغه روډ په حواله سوګ شته 112 د دوی بلاش ویوړو غو واپس راوړو دوی ته انکار وکړي چې د یتیم د اجز د نه چاسه ته مړه چون کې د علاقې خلک دی او د حادثه کار شو پاړې حمید آباد روډ مختلف ریپورټونه موږ جوړ کړل دنیا کورونا غي ویجاړ کړل او نزار علي چون کې تیم د مور او پلار کرکی موږ وان نورې دي د علاقې خلک ماماګان ترونه دوستان دا ورسره موجود دي د موټر سایکل او د مصریتوب د زدکول په غرض باندې په یو مقامي دکان کې کار کو چې د تیز رفتاره 22 کم گاډي چې دلته کې موږ ته خبر ورکړه چې دوه گاډي ولا او یو گاډي وو هو بل بیا به تیش د پولیسو نه بعد پته لګی پدې کې به مونږ د اس ډی پی او سره هم خبرې کوو د پولیسو موقف په هم ورو د دوی سره یو افسوسناک واقعي چې رااله د بریکوټ هسپتال نه دا کله مونږ دا ډډ باډي راچوتوله نو 112 چې زمونږ کار سری پراولل دی بیا ولل نه دین دا خواران لګي او په سوزکی بسې ګرځیدل رشتہ دار یو مختلف خلک ور سره نو به د دې سې چې دینو دا یو سوزکی په د مدد باندې دی زیته دا ځای چون کې چوت هم دی او دلته زما په خیال عام خلک ته دا عام تر
ورکړه.